بسم الله الرحمن الرحیم خوګو ملګرو زبا نن تاسو ته پکور ته چې په کوم خبرو په وجه باندې غریبی راځي هغه ویل غواړم د څلوي خبرې دی ملګرو لولنی خبره دادا چې په کوم ځای کې تلام به او التماتیازي کې نو پغی سره غریبی راځي دویمه خبره چې ته په منګزه په هغه منګزه باندې وخت منګزه چې هغه ماته شوی او یا مات شوی سامان استعمال په کور کې لکه پیاله ګلاس و غیره چې اغیر نه ټوټه تلی یا مات شوی نیم شوی او ته بیا غ استعمال په کور کې خزل ساتي جمع کې او د رشتہ دارانو سره بد سلوکی کې او په شپږم نمبر باندې چې ته غسخ په مخ کې کې پرتوک په غوستو په ټیم کې یا د پاجامې د غوستو په ټیم کې ومه خبره دادا چې د ماخام او د ماسوتن په منځ کې وده کیږي اتمه خبره دار چې میلمانه راشي او ته په غیبانې ناراضه کیږي نهمه خبره دادا چې د آمدنۍ نه زیات خرچ کې لسمه خبره دادا چې په غاښونو باندې روټۍ کټ کې او خوري او یولسمه خبره دادا چې څلوېښت ورځو نه زیات وخت خپل ویښته کوم سنت ابراهیمي چې ورته مونږ وایو هغه ساتي او هغه نه خوري دولسمه خبره دا ده چې په غاښونو باندې نوکو نه خوري دیارلسمه خبره دا ده چې په ولاړه باندې ته پرتوګ یا پاجامه اغوندې په څوارلسمه خبره دا ده چې که ستاسو په کور کې زنانه چې هغه په ولاړې باندې ویښته جوړی یا منګزئ پنځلسمه خبره دا ده چې ستا کپړې کله وشلېږي یا څیرې شي او هغه ته ولاړ یې او په هغه جسم یا ناس یې خو لا ویستلې دي نه او په غیر د ویستو نه مخکې ته هغه په خپل بدن باندې ګنډې شپاړسمه خبره دا ده چې د سحر نور راوخیږي او ته لا پاسېدلی نه د نور د راختو نه وروستو هم ته اودی اولسمه خبره دا ده چې د ونې د لاندې متیازي کې یا ونې ته متیازي کې اتلسمه خبره دا ده چې په وسلخانه کې خبرې کې او نولسمه خبره دا ده چې په کټ کې الټه سملي شلمه خبره دا ده چې کله ته قبرستان ته لړ شي او هلته بیا خاندې یویشتمه خبره دا ده چې کله ته اوبه د سکو بچې دي هغه د شپې پې له پاسه سر نږدې او کولابې پرېږدي دویشتمه خبره دا ده چې د شپې ستاسو کره سوالګری راشي او ته غله سور نه کړي دریشتمه خبره دا ده چې ته غلط او خراب خیالونه په سوچ کې راولې دغه شان څلېرشتمه خبره دا ده چې ستا وضو نه یې او دست نه یې کړی او د قرآن شریف تلاوت کې نو په او پنځشتمه خبره دا ده چې د استنجا په ټیم کې خبرې کې او شپږشتمه خبره دا ده چې ته کله لاس د نه انځلي او ډوډۍ خوري دغه شان ویشتمه خبره چې د خپل الواد ته قارېږي بار بار ورته قارېږي او په اتیشتمه خبره چې په دروازه کې کینی او بیا یو کم دیرشمه خبره دا ده چې ته د اوږې او د پیازو پټونه سیزي او دیرشمه خبره داره چې د فقیر نه یو روټۍ یا یو سیز تې ته اخلي دغه شان ته یو دیرش اکتیسمه خبره داده چې ته په چراغ چې دی یا ډیوه یا ممبتي چې دی دا په پوکي سره وژنې او دوه دیرشمه خبره داره چې د بسم الله نه په غیر ډوډۍ خوري او درې دیرشمه خبره داره چې غلط قسمونه خوري د بعضې خلکو عادتي بار بار قسمونه خوري او څلور دیرشمه خبره داده چې کله ستا پیزار الټه پراته یي او ته یې سمی نه او نیغې نه پنځه دیرشمه خبره داده چې د جنابت په حالات کې ته حجامت کې دغه شانتې شپږ دیرشمه خبره داده چې ستا په کور کې د جولاګانو جالي او ته اداغې د ورانولو کوشش نه کوې هغه خامخا ورانول غواړي و دیرشمه خبره داده چې د شپې په وخت کې ته جاروګۍ وهې او دغه شانتې د اته دیرشمه خبره داده چې ته په تیاره کې روټۍ خورې ۱۹ خبره دا ده چې ته په منګي نه اوبس کې په منګي باندې خوله کې دي او اوبس کې د بعضې خلکو عادت داسې وي او څلوېښتمه خبره دا ده چې ته په خپل کور کې د قرآن شریف تلاوت نه کې دا څلوېښت داسې خبرې دي چې په دې سره غریبي راځي ملګرو والسلام